اب صرف دا خو تا ډېره ښکلې خبره وکړه، خو مونږ د ملک نظام چې دی دا په همدغه طریقه کې روان دی که نه، چې دلته په حقداري څوک نه پیږي، په حقداري څوک پیږي پې خو کوي یې نه، څه نه یې نه کوي، چې هر سړي خپل مورت دی او خپل مخموریزه زمانه ده او بس چې چا څه خوښه وي هماغسې کوي، لکه څنګه هم په اعزازیا باندې خبره وکړله چې 28 کسان دي که نه، او په 28 ضلع خیبر په 28 کسانو کې چې کوم د مونږ د دغه نمائنده کسان وو، یو د سترګې نه غړول یا په انصاف نه پیدل، نو بس دغسې ټوله کیسه هم دغسې ده. نه اخلي په شونډو په هر حال زمانامه ګل کړې د ځان ته په رومال زمانامه، او یو داسې لیونی سړی په ما کړو خدای مین، یو داسې لیونی سړی په ما کړو خدای مین، اوس لیکي په هر ځای کې په دیوال زمانامه. څه داسې اخیری خبره کول غواړې چې ته یې چېره زه دغه اخیری یو پښتنو له یو خبره ورته کوې چې یاره مطلب په زړه دي وکړه؟ یاره پښتنو بس خو ماته دا پته لګېدلې ده چې دا په دغو خبرو کې نه دي، وای څه مې ته نه میل غواړم مایوسه بېخي زه خو دې پېژنم اشنا، خبرې مه پټوه او زما د مرګ لاس کې تېرې خنجرې مه پټوه، ډېره ده او نوره منم چې ستا شغلو ته خو څوک نشي کتی، نمره منم چې ستا شغلو ته خو څوک نشي کتی، خو په ښایست کې د یوسف نمبرې ما پټاوه، چې په ژوند کې زما ونه کړو قدر، بس د مرګه مې بیا مه جړه په قبر. نو اصل کې خبره دا ده چې ګوره، الله پاک چاله هم وس دس ورکړی وي، نو مهرباني وکړو چې داسې خلکو سره خپل مالی جانی مرستې وکړو، الله پاک وي تاسو له یو په دوه نور هم ډیر کی، او په دې باندې صدقه باندې الله پاک د انسان نه نورې بلاګانې افتونه لرې کوي، په عمر کې اوسره خیر او برکت الله پاک اچوي. محبت د سرو ګلونو کرونده کومه زه، د دې خلکو په ذهنونو کرونده کومه، او شیر دی چې د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي. وا وا وا، د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي، د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي. زلا تر اوسه په لسنو کرونده کوم، خدایا د نظر مکړي دا مینا، خدایا د نظر مکړي دا مینا، او تل دی وي زما او د آشنا مینا، او کړي مې تماشا په بام ولاړه ده، کړي مې تماشا په بام ولاړه ده، او کړي په سترګو سترګو کې پغلا مینا. سلامونه مینا، او ډېر احترامات کتونکو اوریدونکو، سمر افریده یم. الله دې وکړي چې تاسو روغ جوړ خوشحال وی او د صحت په جامو کې پټ وی. ډېر ګران مشر د جمرود د سیمې، څو مرکې ورسره مخکې هم شوي دي، کلامونه یې هم تاسو اوریدلي دي. ډېر ګران واحد ګل واحد صاحب راسره یو ځل بیا موجود دی، غوښتل مې چې تاسو سره بیا یو ځلې د انګازي ټي وي په شیشه باندې مخامخ کړم، څو مختصر خبرې ورسره هم کول غواړو، ځکه چې وخت په منځ کې ډېر تیر شوی دی چې سره مرکم نه ده کړې، سره ناست نه یو، شعرونه خو تېنه اورو کله نه کله، خو تاسو سره نه دي مخامخ کړي. نو راځئ چې په شریکه واحد ګل واحد صاحب ته ستړي مه شو په خیرالي وي. واحد ګل صاحب د ټولو نه مخکې تا په پروګرام کې ستړي مه شي او په خیرالي، او الله دې هر وخت راواله. بسم الله الرحمن الرحیم. عابد صاحب، یو جهان مننه تاسو، او تاسو د انګازو ټی وی په سکرین باندې چې څومره مینهوال دي هغو ته د زړه نه دوا او سلام مهرباني. ډېره مننه واحد ګل صاحب. څنګه حالات څه روان دي؟ ژوند وخت ساته. نو بس حالات خو داسې روان دي چې نه پسترګو کې بیا جاړې مراته د جړا خبرې مې نه کوو، خیر ده ځکه چې زړونه نن سبا د عابد صاحب د هر چا نری شوي دي، یو خو د عمر ته قزم جوړېږي، بل زمونږ په خاوره باندې د ګرانې سیزن هم ډېر زیات وچلېدلو، او چې څنګه بیا احساسه خلک خو په ځان هم خوږېږي، خو بیا په بلم دردېږي، حالانکه زه دا میلی شم چې زه په ځان دومره نه خوږېږم لکه په نورو خلکو خوږېږم، ځکه چې موږ د ګرانې هغه حالات داسې وچلېدل چې هر سړی بس په منډه سر دی، او هغه خپلې مجبوري چې دي نه حل کېږي، خپل ضرورت دی ژوند چې دي، نور زندگی روانه ده. مونږ سره تا ناسته ډېر کېږي، مونږ تا سره ناسته ډېر کېږي، کله مینه داسې د غربت په هکله تپوسونه هم نه دي کړي، او نه مونږ
غواړو چې تاسو را موږ داسې خبرې وکړو چې تا هم ګیلمن کو مطلب دی چې خفګان ته دې جوړ کړو یا داسې احساساتو ته دې جوړ کړو چې خو بهرحال ځینې وخت کې هم زړه مو غواړي چې تا حالات وکسو تا د قدم نه جم بازاره پورې پیادل راتګ ته وګورو بیا دغسې د پښتونخوا په سیمه د لرو لرو مشاعرو کې تا ناستې وګورو په یغو کې شرکت ته وګورو د کاروبار ذریعه تا وکسو چې په نشته نشته دغسې چې کومې ادارې دي مونږ که هغه کلچر دی او که هغه نورې کومې دي اکادمي ادبیات دي یا نور داسې یوت افیر څانګه ده نو د ډېرو شاعرانو دغو نه وظیفې هم شته کار ژوند یم ترنه مطلب په وظیفو باندې بس ډېرې دي هغو لپاره هغه خپل وخت او ساعت په باندې تېرېږي حالان کې تاسو نه مخکې مونږ په یوه مرکه کې پوښتنه هم کړې وه چې تاسو بچي نو ته وایي چې یاره یولس لورانې مې و یوز وید نو دغو پالنه و یا مطلب دی چې دو ساتنه او پالنه ساتنه خو زم چې پالنه خو الله پاک په لاس کې وي بهر ذریعه یې ورته یو انسان جوړ کړی وي نو د دومره سختو باوجود تاسو بیا هم د ادب خدمت کوو کتابونه هم ولیکل و کتابونو باندې بیا نور هم کار چالو دی و تا څنګه کوو څنګه دا کیږي عابد صاحب دا کوم خبرې چې تا وکړلې دغو له خو خیر ما په خوله ضرورت وم نه وشتم نه خو کله کله سړی بیا مجبور شي سوال و جواب ځای راشي چې دا ژوند چې دی د انسان په دنیا کې یو ځلې راتګ دی او د موږ په دا خمبیر کې د پښتو د ادب خمبیر چې دی غغلی و الان کې مرګري په دا پوه دی چې زه خپل نوم نشم لیکلی داسې تعلیم نه پاتې یم جی او بیا که څوک د ما خط وګوري تاسو په خپله هم ډېرې ټوکې ټکرې په پورې کوو کیس لالایم کوي د افریدی صاحب اسلام صاحب څومره ملګري چی دي چله چې ما تعلیم نشته دی خو ما یو خپل ایجاد کړی دی جی خپلو دماغو نه چې زه هغه شی ځان سره محفوظ وساتم بیا یې هغه ژبې ته واړوم بیا په کې د ما د نمبر د الوات خبره راغلې ده که څنګه تاسو وویل چې ما له خدای یولس لورانې راکړې دي بیا دا یولس لورانې چې دي یو ملګري راته ویلي وو چې مړه بس هسې ښې ښې رشتو اډې ویله وګوره که نه چې دا ولیدې لږ سپک شي نو خدای د هغه وبخښي هغه اوس په حق رسېدلی دی خو هغه ارمان مې په ډه پاتې شو چې هغه ته ما ویلي وای چې ما خو رشتې وکړلې خو دا خبره خو نور هم درنه شوه ځکه چې مخکې وې ما په وګو باندې فرض کړه هغه یوه لور وه که نه اوس مې سره څلور پنځه بچي وي هغه یوه لور څلور پنځه بچي وي وسره نو دا تقریبا وتلو لاندې خو ماشاءالله ما واده دي نو چې کله کله ما کره راشي نو زه ریان دی ریان شم په وجه دغې خبرې چې په دا ګرمۍ کې ګرمي موسم وي نو بیټري وسم مې تا غسې نه وي یا بیټري لګېږي یا پکۍ لګېږي یا کټ بشتره لګېږي یا دو څه ضرورت د خوراک مواد لګېږي بیا هغې نه بد چې دی هغه ما یو بچی چې دی نو عام په ګردو کې پروت دی تقریبا دا اوس چې کومې خبرې کوم د نیو شپږمه ورځ ده او داسې کار هم پکې شوی دی چې دیارلس کاڼي ته په یو شپه هم غورځېدلي دي دا خبره زه قسم سره کوم چې په یو شپه هم ته کاڼي تیره کاڼي غورځېدلي دي ازوایم پکې بیا داسې خوی را کړی دی خو دا باندې مونږ یقین و عقیده لرو چې انسان الله پیدا کړی دی وایي رزق واده یې هم د انسان سره کړی چې رزق زه درکوم نور زندګي روانه کتابونه مې شوي دي بیا د پښتو د ژبې د پښتانو سره مینه د پښتو د ادب خدمت هغه ما تر دا پورې کړی دی چې د یو کور یو شپه کور کې پروت وم ډېر په سوچ فکر کې وم نو دا خبره خو بس ډېره بخښنې سره کوم چې ما ته خپلې کور ودانې وایي چې ته بېسوره یې که څنګه غلی یې ما وایي چې نه ما یو کتاب دی او بېوسه یې مې ته عابد صاحب دا خبره لږه نازکه غوندې ده خو چې هغې د ما تبه طبیعت وکتل نو ما له یې د غوږونو نه یو توله ولې را وویستې او په قسم سره دا خبره کوم چې ما په کتاب چاپ کړو د قسم نه اورې د مسلمان سړي څه نه وي چې ما په دغو پښتنو له وایي دغو پښتو خدمت و دغو د پښتو د ژبې کوم هغه الفاظونه چې دي چې آپې ما خوندي کړل دغو پښتنو دپاره بیا په دغو پښتنو کې داسې هغه سترګې غړول نشته دی
چې پرس کا ز پتیر عمر سره يم 63 سال عمر لرم په موجوده وخت کې چې دا وی ویل شي چې اره دا د خو زیه نشته دی په 28 کسان د ضلع خیبر نه وی او پدا کې پیل حقدار ضلع خیبر نه پدا کې پیل حقدار زیم پیل حقدار زیم دویم مقدر شاه مقدر سیب دای راپسی دا پیل حقدار زیم زبکی ننم نشتا ایمانامه او دا 28 کسانی چې اخلی نو بیا سړی په دا وخت کې لږ ګلمانم شي او پړه کې بیا کم شتمن خلک شي دي ام په دنه پیږي چې د خپل ضرورت ته دا او پښتو ژبه څومره خدمت کوي څومره پالنه کوي څومره دی یو ځل ژوند خو را کړو او دغه پښتانو او پښتو په ژبه او په لمن کې مرواشه ولو او لږه يم کړلو بیا په دغه کې دا سر سترګې غړول نشته دی چې آیا د سره څه مرسته کول پکار وي یا فرض کا حکومت ته داری دي یا شتمن خلک دي یا په د باندې لږ نظر کول پکار وي نه دغه خبرو دا خلک بیا هغه په انصاف باندې نه پوهېږي نو بیا مړم مات شي وړم هم خپه شي ګیلمن د خو هر سړی وي خو مطلب نه چې ځنې ګیلې عماني بیا داسې وي چې والله چې برداشت نه بهر وي تا د خبرو سره غریب دومره یې خفه ده د کوم خلکو نه مطلب دی چې ګیلمن دي کوم خلکو نه خفګان هغه هغه کوي ګیله کوي چې یاره مطلب دغو خلکو حق پرستی نه ده کړي یا دغو خلکو مطلب دی چې د کار ونه کړلو خپل خلک هم دي او که نه بهرني خلک یې موږ سره زیاتی کوي موږ مشرانو شاعرانو سره دغه هغه ولا نه ویر کوي دا اعزازیې شولې یا دغه منډه ترړه ورسره نه وهي او یا څه ویل غواړي چې مطلب څه له وشي څه وکړي د ضلع خیبر کسان مشران چې کم دي یا معلوم دي شاعرانو ته معلوم دي اکادمی ادبیاتو نه معلوم دي ټوله غلطي دی غو ده څنګه غلطي ده چې حق ته حق نه دی ویلي نه حق کې حقدار ګرځولی دی او حقدار یې نه حقدار ګرځولی دی دا غلطي ټوله په غو کې ده او څه نه ده پکې چې ته فرض که دومره علم هم لرې دومره اختیار هم تاله خدای در کړلو چې ته پاچو کې ورسېدې تا خبره ځای نسی تا چلیږي تا منلی شي او ته بیا په دا حق نه پوهېږي نو دا خو معلومه شو چې ته سره د عقله نه پوهېږي ته سره د عقله نه پوهېږي ته دا انصاف پړه کې نه تېروې چې آیا مال خو حکومت دا واک را کړلو اخو اسلام آباد ته چې تا کم څه ویر ولګلو کومه خبره یې ویر کړله څوک یې سند دي څوک یې بلوچستان دي څوک یې پنجاب دي نو اویا تسلیموي چې کومه خبره تا وی ولاګله نو دا بیا د خلک په ځای انصاف باندې ابي سیب نه پیږي چې دلته ډېر سخت وخت دی کنه زه اکثر لا او تر سیم سره کله نه کله مرکه راشي هغه سره هم ځینې خبرې داسې راشي چې لکه تاسو سره روان یو نو سخت وخت دی اول وی یو ګټله او شلو وی خوړله یو کس باندې وی الله پاک په کور کې دومره برکت اچولې او چې شل کسان وی خوړله او بس خلاص وځي چې شل کسان غټیم گزارا په باندې نه کیږي نو ته څنګه گزارا کوي یار داسې یار یعنی نو بس حاج عالم یا خدا ا بس به خبره خو مونږ په بل سټارټینګ کې وکړلې چې یو خو نرخ نامه دې مونږ په خاور او په کام باندې دومره راغله کنه شهر سره ځندا نه يم چې زه یو خپایم یا زه یو تانګم د پاکستان ټول عوام په دغه سیالاتو کې پراته یو خو بیا مونږ وند خلک چې دي چې فرض کاغه یو نمبر و کله کله ځنې خبرې راشي په کور کې چې 11 لورانې سړی له الله یې ورکوي او کدا ځامن وای نو ما به نور خلکو سره مرستې کومکې کولی که نه نو دغو پښتنو بیا هغه شعور کار نه کوي چې دا حقدار څوک دی په دا خبرو کې او نه حقدار څوک دی یا مرستې سره قابلیت څوک دی یا څوک نه دی دا خبرو باندې مطلب حق نه پیژني نه پیژني نه پیژني بالکل نه پیژني بلکل واحد ګل صاحب دومره دردېدلې خبرې وکړلې چې یقینا چې دغه مرې کې مې هر څه ودرېدل دا حقیقت خبره ملګریو پښتنو یې داسې خلکو قدر وکړو دا وې نن وي سبا وې نه وي کسان دی چې ارمان یې وکړو په والله چې بیا سړی یې ځکه خو پښتنو ته مرده پرست کوم ویلی شوی دی چې په ژوندون باندې مونږ داسې مشرانو قدر نه کوو بیا وروستو پسې یو چې یاره واحد ګل صاحب خو ډېر ښه شاعر و او واحد ګل صاحب خو پښتو ادب له دومره خدمت کړی دی او دومره کتابونه یې لیکلي نو بیا یې څه فایده چې په ژوند کې زما ونه کړو قدر بس ته مرګه مې بیا مه جړه په قبر نو اصل کې خبره دا ده چې ګوره الله پاک چاله هم وس دس ورکړی وي نو مهرباني وکړو چې داسې خلکو سره
خپل مالی جانی مرستې وکو الله پاک وی تاسو له یو په دوه نور هم ډیر کی او په دې باندې صدقه باندې الله پاک د انسان نه نور نور بلاګانې آفتونه لري کوي په عمر کې اوس خیر او برکت الله پاک اچوي او موږ وې څنګه حق نه حق پیژنو داسې پیژنو لکه دا واحد ګور صاحب خپل خوله لګیا دی خپل خبرې کوي واحد ګور صاحب خبرې سره روانې خپل موبایل نمبر خو لګوي کنه 0303-822-1687 0303-822-1687 ډیره مننه څه وینا اورو خیر دی ډیر بس ابې سیب دا خو دنیا نو بس وی زدا نمبر هم پکې خیر دی تیر شي کنه د کلام نمخ کې دو شیرونه دی ارشاد د سرو ګلونو کاروندا کوم د محبت تسرو ګلونو کاروندا کوم د محبت تسرو ګلونو کاروندا کوم زده د خلکو په ذهنونو کاروندا کوم کاروندا کوم واو د محبت تسرو ګلونو کاروندا کوم زده د خلکو په ذهنونو کاروندا کوم ډیر الله او شیر دی چې د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي وا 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 د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي زلا تر اوسه په لاسونو کاروندا کومه باد څومره د علمي شعر دی ډیر خپل د یورپ خلک او بخور هم په جازونو کوي زلا تر اوسه په لاسونو کاروندا کومه د غزل سرنامه دا چې ناخلی پښوندو په هر حال زمانہ ما ناخلی پښوندو په هر حال زمانہ ما ګلکړی رضان ته پرمیاد زمانہ ما واو ناخلی پښوندو په هر حال زمانہ ما ګلکړی رضان ته پرمال زمانہ ما او یو داسی لیونې سړې په ما کړ خدای مېن یو داسې لیونې سړې په ما کړ خدای مېن وسلی کې په ارزای کې په دیوال زمانہ ما واو واو یار بیا یو یار ډیر خشیر دی یو داسې لیونې سړې په ما کړ خدای مېن وسلی کې په ارزای کې په دیوال زمانہ ما ډیر الله ډیر خشیر او زګورا بدنام یم په مینا کې تر دی زګورا بدنام یم په مینا کې تر دی دلته خلک اخلي په ډیر خیال زمانہ ما ډیر خپل او پښتنه د هر پالی نه وکړه د نصیب پښتنه د هر پالی نه وکړه د نصیب راوځي په هر ځای کې په پال زمانہ ما واه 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 پښتنه د هر پالی نه وکړه د نصیب راوځي په هر ځای کې په پال زمانہ ما او زرد پښتنې نشم کمال ته خوې ګوره زرد پښتنې نشم کمال ته خوې ګوره ساتلې پړړ کې د سنبال زمانہ ما واه ډیر زبردست یا او د مکتی شعر دی چې عقل فکر دواړه مې حیران شي ورته ډیر عقل فکر دواړه مې حیران شي ورته ډیر واحد چې څومره لیکي په کمال زمانہ ما واه مهرباني ډیر واحد ګور صاحب دا لیکو د مرګرو سره لیک شي کوچې دغه یې هم ویني واحد ګور صاحب دا لیکو او تاسو یې لیکو په څوکنه چې په کومه طریقه دا یې دغه پښتو لیکي الی بی تی او مطلب دی چې نامه او یا په کمال نو یقینا چې پته وي دا لیکي دی دی وی نور وینې څه واورو په دې کې نه دا ما غوښتل چې را تا لیک هم موږ سره په ریکارډ باندې راځي خبرو زما د فکر احساساتو ترجمان دی غزل زما د فکر احساساتو ترجمان دی غزل په دې خبره زما هر وخت ګویان دی غزل وا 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 یار زما د فکر احساساتو ترجمان دی غزل په دې خبره زما هر وخت ګویان دی غزل ډیر الله او زما واحد نه ک تپوس کوي څوک دامه جواب زما واحد نه ک تپوس کوي څوک دامه جواب خلق جانان کوي زما جانان دی غزل وا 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 زما واحد نه ک تپوس کوي څوک دامه جواب ها خلق جانان کوي
زما جانان دی غزل یار ډیر اعلی ډیر زبردست او دی غزل مطلب چې ډیر زه خو دې پیژنم آشنا خبره ما پټاوا موسم پټاوا زه خو دې پیژنم آشنا خبره ما پټاوا او زما د مرګ لاس کې تیرې خنجرې ما پټاوا وا وا زه خو دې پیژنم آشنا خبره ما پټاوا او زما د مرګ لاس کې تیرې خنجرې ما پټاوا ډیر اعلی او نور منم چې ستا شغلو ته خصوص نشي کته نمرا منم چې ستا شغلو ته خصوص نشي کته خو په خایست کې د یوسف نمبر ما پټاوا نور منم چې ستا شغلو ته خصوص نشي کته خو په خایست کې د یوسف نمبر ما پټاوا خیال وزر می چې هم چرته کې نه رسېږي د خیال وزر می چې هم چرته کې نه رسېږي د خیال وزر می چې هم چرته کې نه رسېږي خیر ده ځان خورانه دومره لري ما پټاوا ها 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 ډیر د خیال وزر می چې هم چرته کې نه رسېږي خیر ده ځان خورانه دومره لري ما پټاوا خپل ولیکا چار څنګه لیکلې شته خپل ولیکا چار څنګه لیکلې شته غرض می ده چې بل سندره ما پټاوا واه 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 خپل ولیکا چار څنګه لیکلې شته غرض می ده چې بل سندره ما پټاوا ډیر اعلی او ستا په لیدو کې خو زمونږه زندگی د ژوند دی ستا په لیدو کې خو زمونږه زندگی د ژوند دی زه درته وایم چې مخ کافرې ما پټاوا آ ها ها ډیر خپل ستا په لیدو کې خو زمونږه زندگی د ژوند دی زه درته وایم چې مخ کافرې ما پټاوا آ ها او د مکتی شیر دی چې پرې سلور کونجه دنیا ګورم په یو صحت کې زه په سلور کونجه دنیا ګورم په یو صحت کې زما واحد نه د خیال وزرې ما پټاوا آ مهرباني اب صرف دا خو تا ډېره ښکلې خبره وکړه خو مونږ د ملک نظام چې دی د کوم دغه طریقه کې روان دی کنه چې دلته په حقداري څوک نه پیږي په حقداري څوک پیږي په هو کوي نه څه نه یې نه کوي چې هر سړي خپل مورت ته خپل مخموریزه زمانه ده او بس چې چا څه خوښوي هماغسې کوي لکه څنګه هم په ازازیه باندې خبره وکړله چې 28 کسان دي کنه او په 28 ضلع خیبر په 28 کسانو کې چې کم دی مونږ د دغه نماینده کسانو یو د سترګې نه غړول یا په انصاف نه پیدل نو بس دغه سې ټوله کیسه هم دغسې ده چې څومره شا وکړې بس ته ما ځای یوې چې دوستې یم زه بل ځای یم چې خوریا مې ده بل بل ځای یوې چې سانډوی دی په حقداري کې دخل بیا ډېر پاتې دا شي نه دغه خلکو هغه نظام او دغه نظام یو دی کنه بیخي یو دا مخ مخورات شو وای مخوري ز زمانہ دا حق پرستی ته نه کتل نه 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 هغه کار نه دی کو نه کوي دوی چې هغه کم کول الان کې مونږ ته په مذهب کې دا خبر راغلی خو مونږ وسغه امانات چې مونږ تر نشته دی ځکه چې انصاف دا دی مسلمانۍ سر دی او چې مسلمانۍ سر دی چا نه وي هغه اسلام ختم شو دینی ختم شو او مونږ په انصاف باندې بیا غا صبر نشو کولای چې نه مونږ دا وایو چې دا خبره خود د خسر حقدار نه جوړیږي د خسر حقدار جوړیږي او کدا خبره بیا مونږ استعمالو نو ان شاء الله مونږ کې هیڅ کمای نه وي چې تر کومه پورې ژوند دی نه لا پاتې له دې تر ازو مې سره سره خوشاله تر کومه پورې ژوند دی کنه نو څه ګیلې وی دی د خپل خلکو نه د علاقه خلکو نه د پښتنو نه یا څه تینه ګیلې لري کنه لري دی نه څه ارمان خواهش څه داسې خبره شته دا به څه د شاعران مرګري ټول په خبره پويږي چې څومره لیکوال دي مونږ پښتنو ورونه چې شاعران خلک خوخی ورسی وجرله مرسی دکان نه مرسی جنگوله مرسی پوله پټوله مرسی دکان نه مرسی پالیارا کوڅه کیمرا مانی کوي مالم د ډیر خلک راسي کاوی تورې څوک ګرمي وبغواړي څوک یې غواړي څوک پګی چای غواړي څوک پیکا غواړي خو ما یو سړی مونږ دلو چې دوه سیره چینی ځان سره اغستې وي چې دا مونږ واه سیب لراوړه ما یو سړی مونږ دلو صحیح او زه غټولو خیال کوم چې نه پلان کې سیب
شکر دی د پلان کې د بیماری د دغلا ګرمي وبخي دی دغلا یخي وبخي دی دغلا داسې ناشته په کار دی دغلا داسې طریقہ په کار دی اته خلکو بس ما غوا خبره ده چې په حقداري باندې نه پويږي چې شل واره مرشم او بیره ژوندې شم د ګلې خو نکی ګزکه چې د خلک روان ولټه دی سایل سیبو مې ما په خیال چې دغه بخیرم داسې لاړو بالکل لاړو څومره مشر سړی وو همدغه سې او تر سیب دی مشر سړی دی خو بیا خبره پر لپسې راسی چې ډېر مرګري بس یو الله وی ته یو ولاره وسیله جوړه کړې وي مونږ واده مالا کړې چې رزق واده الله کړې را اعلان کې زه چې تاسو نه اوس ویچات شم هم دومره ګله الله رکھے چې فرض یې مولې کړې وي ګیره لورانه خو څه ګپ نه دی ابد سیم دا یو نه پښتنه وکړې شي چې چاسره دا دا مونتونه الله ورکړې په کور کې بیا ګیره لورانه په تا راشي و یار یې سره څلور څلور پنځه پنځه بچي وي نو په دغه ځای کې سترګې غړول پکارې خو بیا مونږ په خپل پیسو په خپل همت یو بچو نه یو لورانه نه ما یک قسم سره خبره کوم چې نیمه سبزی می وړی دا د دوه سیرو بزای می سیر وړی دا وګو کتابونو لا هغه شاعر له ما کتابونو شکل ورکړای دی د قسم نه وړی مسلمان سړی څه نشته دی مالا قسم ته کوم چې کور ودان یې ته خبره می وکړلا چې راته یو چې سره به سورای ما چې یو کتاب دی وړی وته خپایم چې یو توله کالی ولی راکړلی و خدای په قرآن دی ما قسم چې په اندشیر کې مې خرچ کړې او جنګیر پورې لاړلم کتاب مې پرې راواغسته نو مونږ پښتنو لا او پښتو ژبې لا د پښتو د ادب دپاره دومره څه کړي وو بیا دا خلکو کې دا نشته دی چې دا واحد په څه عمر کې دی د ستونزې څه دي د تکلیفات څه دي د مشکلات څه دي دا حقدار دی دغې ځازي یا نوی حقدار دلته مونږ ته ځناور ګډې بیزیم کوي ته خوراک کوې نو تا به خوراک باندې چې ته دومره نه پوهېږي مونږ سره ګډې بیزی ډېر ځناور لګیا دي په دا علاقه کې په جمرود کې په خبرې جنسی کې لګیا دي زړه مې نه غواړي چې سره خبرې راغونډې کړو بهرحال مرکه هم ډېره زیاته اوږدېږي څه داسې اخیری خبره کول غواړي چې ته چېره زه دغه اخیری یو پښتنو له یو خبره ورته کوې چې یاره مطلب په زړه دې وکړه یاره پښتنو بس خو ما ته دا پته لګېدل چې دا په دغو خبرو کې نه دي وایي څه مې ته نه ویل غواړم بېخي هېڅ مې ته ویل نه غواړم نه غواړي چې دا کوم وګداران دي په چوکو ناست دي اپه دا په انصاف نه پیږي کوم چالا شتمن پیدا کړي اپه دا انصاف نه پیږي نو دغو له زه څه خبره وکړم دوی یې ځان سره کېږي ما ته وایي چې هغه نیمه ډوډۍ زه بچو له نه وړم دوله ویروړی دو ما ته وایي زه په عدل څم اکریا وي دوله ویروړی نه چې ما سره په قبر له لاړه شي تورو خاورو نه ځکه چې دغو پښتنو له فرض که هر څه مو کې نو بس په هغه سره پوهېږو دا پرون مې په ریډیو کې یوه خبره اورېدا وایي چې کاکا تا ته په کور کې څه نومالي بابا ته یې کاکا ته یې دادا ته یې وی چې نه ما ته خو دادا وایي وی چې ماشاء الله به پیسې ګټي هغه ته په جواب کې وویل وی چې ماشاء الله بس ما ته پته ولګه چې ته پیسې ګټي وی چې هغه څنګه تا ته پته ولګه وی چې که پیسې تا نه ګټلې تا ته وی بل نوم اغستای مړه تا ته وی بیا بل نوم اغستای دادا بابا کاکا نه وی بیا ته بل څه شی وی اوس د مخموري زمانہ نه چې چا سره تعلق نه وی انشاءالله بادام نشي وړای چې له پېستا نشي میوان شي اغستای خدای پر راستي که څوک وکاڼو مو ولي به چې دوه خلکو کله وټونو دا ور راشي بیا وشل ټلې بونه ته کوي چې مولا داسې ولیکا مولا داسې ولیکا که بیا دوه خبر دوه خلکو نورې خبرې راشي بیا یو ماغه پروفیسوران وی طالب ټلې بونه کوي بیا په دغه ځای کې بیا نه شته من پیږي نه پروفیسوران ډاکټران پیږي ابسی به موږ دوه خلکو نه په دګی لا دوه تای زه په اخر کې شوې دا خبرې مو په سینه وبړل کې چې واپس ځم تر اوسه ته ودې چلے جاي دا به مولا پیسو کی دا مولا یې څه شي کوي ډیر باندې نو وایي ګل سیب یقینا چې څه کم درې سو مرکه ما کړی څه کم درې سو مرکه خو تر اوسه پورې زه په یو مرکه کې هم دومره نیم خپه شوی یا درد دیدلی لکه څومره چې دغې مرکې ودردولم الان کې
وایت ګل صاحب تاسو ته خپل خوله باندې چې څه هم وو ناغه یې سره شریک کړل. نورې خبرې رانه نه کېږي ځکه چې بس بالکل غریب هم نیولی یم ولا چې خبرې مې دلته بس ودرېدلې. بس اجازت غواړم، امید لرم چې خپلو مشرانو وایت ګل صاحب غوندې کې خلکو سره وي. تاسو خپل تعاون جاری وساتو، نمبر یې په سکرین باندې هم تاسو ته ښکاري او دې ته په خپله خوله باندې مو ویلو. مال او مشر له وایت ګل صاحب له په دې دعا سره راکړه رخصت، چرته چې هم وایي آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د الله په امان.